د افغانستان په ګډون د لاجوردو سوداګریزه او ترانزیتي لارې کې د شمولي هیوادونو ترکمنستان، آذربایجان، ګرجستان او ترکیه ترمنځ هوکړلیک نن لاسلیک کیږي. د لاجوردو لارې به د افغانستان تجارتي توکي د ترکمنستان، آذربایجان، ګرجستان، توري بحرین په تیریدو سره بیا ترکیه ته رسیږي او د مدیترانی بحری لارې به بیا دغه مالونه هند او اروپا تر بازار به ورسیږي. سلامونه ز حیایم د بس میلمانو مودي د سوداګری خونې مرستيال شفیق عطایی د سوداګری وزارت د ترانزیت مشر سیدی اخیا اخلاقی د رسا استراتیژیکو مطالعاتو مرکز مشر ایمال څړوال چې وروسته بیا بس کې له موږ سره یوځای شي او اقتصادي کارپو او د شخصي پانتون استاد ښاغلی شعیب رحیم دوی ټول ته خراغ لاستویم تاسو بس لپاره خراغ لاست. اخلاقی صاحب را پسو د باس پایل ته د لاجورد لار په افغانستان له کومو هیوادونو سره ونښلوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما، مهمانان محترمی که در بحث حضور دارن و همچنین بینندگان عزیز. راه لاجورد از جمله بدیل های ترانزیتی است که دولت جمهوری اسلامی افغانستان با کمک 4 کشور دیگه که عبارت از ترکمنستان، آذربایجان، گرجستان و ترکیه مد نظر دارند که این راه را فعال بکنن. اهمیت خاصی برای انکشاف صادرات ما دارد. اهمیت بیا رازو خاغلیا، تنها افغانستان به اروپا ترکم و بازارونه ورسی، راه لاجورد افغانستان تا به کدام بازارهای تجارتی میرسه؟ این راه میتونه ما را به بازارهای اروپا مثل آلمان وصل بکنه از طریق دو بندر پوتی و باتومی که در بحیره سیاه واقع هستند. ما میتونیم به کشورهای مثل بلغاریا، به کشورهای مثل آلمان راه پیدا بکنیم و دیگر کشورها هم مثل آذربایجان. البته مارکت های خوبی صادراتی ماست که از طریق راه ما میتونیم به این کشورها هم صادرات خود ارسال بکنیم. یکی از بدیل های خوب ترانزیتی هست که مورد توجه دولت هست و امیدوار هستیم که موافقت نامه راه لاجورد به زودی به امضا برسه تا ما از طریق این راه بتانیم تجارت خارجی خود ما را انکشاف بشتریم. مانانا رحیم صاحب، را بسو ده لاجورد لار تاریخی ارزخت ده ده لار تاریخی ارزخت بچه که ده دلوی بخون که خدای است پس پیسیل نعمت تاشتا ملمانو تا و قدرمان لیدون که تسلامون اونی که هیلی ده دنمه خیچی ستاسی پختنی زواب خواتر شما غوانم هوادوالو تا ده دغیلوی پرمختگ مبارکی وای ما ده لاجورد و لار تاریخی لار ده چی هماغ لار ده چی پا تقریبا 2000 کاله 2000 یا 2500 کاله په خوا په دې لارې باندې د لاجوردو ډبرې به اروپا ته صادرېدې او دا یوه ډېره لویه اقتصادي لار وه هم د افغانستان دپاره هم د سوي نورو هیوادونو دپاره. د دې ترڅنګ که غواړو واقعا د دغه پروژې یا د دغه لوی پرمختګ په اهمیت باندې پوه شو، اړینه ده چې موږ دغه بحث او د دغه د لاجوردو لارې په اړه بحث موږ نړیوال سیاسي اقتصاد په رڼا کې وکړو چې په هغې کې په اول قدم کې زه غواړم یو درې مهم اصطلاحګانې تشریح کړم. هغه دا ده چې موږ اکثرا دغه د ورېښمو د لارې بحث کوو او په هغه باندې ډېر زیات غږېږو. دلته د ورېښمو د لارو درې بېلابېل مفکورې دي چې درې بېلابېلو هېوادونو یې نومونه اخلي. یو په 2008 کال کې د ترکیې د خواته نه غوره شو چې ترکیې غوښتل چې د سیمې سیاسي اقتصاد کې ځان ورګډ کړي، چون دوی کولی شي چې د اروپا او د آسیا ترمنځ د پل هغه حیثیت تر خپل کړي. دوی غواړي چې افغانستان په سیمه کې د اقتصاد مرکز وګرځېږي، چې په هغه برخه کې مهمه دا ده چې افغانستان د سیمې په سیاسي اقتصاد کې ورګډ شي، په سیمه کې سیاسي همکاري زیات شي او همداراز تجارت وده وکړي، چې دا به د ده تر شا عمده موخه همدا وه چې کله امریکایان د امریکایي پوځ او نور نړیوال ځواکونه 2014 نه وروسته د افغانستان نه ووځي او د افغانستان اقتصادي راتلونکی تر سوال لاندې راځي، نو دوی وکړی شي چې د تجارت مخینه افغانستان اقتصادي ثبات خواته لاړ شي. درېیمه بیا د چین د ورېښمو لارو ده چې دوی وړاندیز کړی ده چې کله د چین اوسني ولسمشر شي جین پینګ واک ته ورسېده، نو د ورېښمو لاره
اعلان کړ چې دا غوی ډیر ټینګار په هم دی چې څنګه کولای شي چې چین مرکزی آسیا او اروپا سره وصل کی او د دې لارې نه دوی غواړي چې خپل اقتصاد ته پرمختیا وبخي. خو په دې کې د چین چې کومه د ورېښمو لار ده په دې کې افغانستان شتون نه لري، خو امکان شته دی چې په راتلونکي کې داسې امکانات وي چې افغانستان په همدغه د چین په دې ورېښمو لارو کې ورګډ شي. اوس دا اوسنۍ د لاجوردو لارو بحث چې موږ کوو دا د هغه سیاسي او اقتصادي حالو زلو برخه ده چې په 2011 کې امریکا غوره کړې وه چې څنګه افغانستان کولی شي چې د سیمې په سیاسي اقتصاد کې ورګډ شي. او همداسې که موږ د افغانستان جغرافیک موقعیت ته وګورو، موږ همیش وایو چې افغانستان د آسیا زړه دی. آسیا زړه ځکه دی چې تر څو پورې افغانستان کې سوله او ثبات نه وي، نه به د چین خوب رښتیا شي، نه به د روسیې خوب رښتیا شي، او نه به مرکزي آسیا هیوادونو اقتصادي پرمختګ لارې چارې خلاصې شي. نو نه یوازې افغانستان دپاره، بلکې په سیمه کې ډیرو هیوادونو دپاره دغه پروژه ډیر د اهمیت لري. او د دې تر څنګ مهمه دا ده چې د دې تنه اقتصادي اړخ نه دی، که د دې پروژې په ارزښت باندې موږ غواړو پوه شو، نو مهمه دا ده چې د دې موږ هم سیاسي اړخ وڅېړو هم اقتصادي اړخ وڅېړو. سیاسي اړخ ته بیا راځو. مننه پس و اتای صاحب تاسو ته د دې لارې غوړې ځانګړنې به پڅې کې وي، او افغان سوداګرو ته به دا لاره څومره ارزښت ولري او څه زمینه به ورته برابرې کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و میهمانان محترم در بس و همچنین بیننده های محترم تلویزیون. همونطور که دوستا مفصلا در مورد اهمیت به اشارات داشتن، راه لاجورد همونطور که گفته شد یکی از راههای بدیلی ترانزیت و تجارت افغانستان است. همونطور که بهتر میدانین افغانستان محصور به خشکه هست و در پهلویش ما با بسیاری مشکلات در منطقه از ترانزیت مواجه هستیم. پرداختن به این مشکلات و بالاخره پرداختن به مشکلات و فراماوری زمینه های جدید و دریچه های تازه برای دادرسی های تجارتی برای ترانزیت و صادرات افغانستان یکی از بحث‌های بسیار کلیدی و حیاتی در قسمت ثبات اقتصادی افغانستان همیشه مطرح بوده. بنابراین مهمترین اهمیتی که میتونه راه لاجورد داشته باشه محصولات بسیار گرانبها و ارزشمند افغانی را ما میتونیم به کشورهای اروپایی که مارکتی بسیار خوبی دارن انتقال بدیم. و در پهلوی ازی ما میتونیم زمینه را مساعد بکنیم تا افغانستان حیثیت رابط و پولی باشه که محصولات کشورهای جنوب آسیا هم در بازارهای افغانستان و بازارهایی که در مسیری و مارکت‌هایی که در مسیری این راه قرار میگیره و فروش رسانده شود، که افغانستان از در دو جهت در واقع سود میبره و میتونه مفادات زیادی اقتصادی کسب بکنه، هم از جهت صادرات اموال و مال تجاری افغانی به کشورهای اروپایی و هم از جهت پول بودن و دیدی لرزنگیره نیستی؟ در لجارد لرزنگیره نیستده؟ خب از ویژگی های خوب خب من پیشتر همونطور به صورت خلاصه پرداختم. یکی از ویژگی های خوبی که داره امیست که کشور ما میتونیم حیثیت یک پول را داشته باشیم، پول ارتباطی را که سایر محصولاته که دور و بر در جنوب آسیا در ممالک جنوب آسیا بسیار به اصطلاح میتونه مارکت خوب در کشورهای آسیای میانه داشته باشه و کشورهایی که در مسیر راه قرار میگیرن یکی از ویژگی های بسیار خوبش است. و ثانیا محصولات افغانستان و اقلام و تولیدات افغانستان و سایر به محصولاتی که ما داریم، حتی بحث معادن به عنوان یکی از بحث های مطرح، محصولات معادن و تولیداتی که ما داریم در بخش معادن این در بلند مدت میتونیم از این راه به کشورهای اروپایی انتقال بدیم. مارکتی بسیار خوبی اونجا است. شما من به صورت نمونه دو مورد را اشاره میکنم، یکی بحث سنگ افغانستان و در پهلوش زعفران افغانستان به عنوان دو قلمی بسیار اساس و گرانبهایی که در اروپا مارکتی بسیار خوب دارن. ای را زمینه را مساعد میکنه تا ما بتانیم مارکت هایی که در اروپا هست، مارکت های اروپایی را و توقع و تقاضای محصولات افغانی اونجا بسیار بالا هست، تا حدی زیادی بتانیم در اختیار محصولات خودمان داشته باشیم و بسیار کمک میکنه، نهایت کمک میرسانه برای افزایش صادرات، برای تقویت سکتور خصوصی. اینا از ویژگی های بسیار خاص و خوبی است که راه لاجورد داره.
و ثانیاً ما از مشکلات زیادی که در منطقه داریم. آقای بخنه سره استون زتا بیا راسو تاسو ویل چې دغه لار سره په افغانستان یو ارتباطي پول غوندې به وي، نو دغه څلور هیوادونه چې په دغه هوکړه کې دوی شریکان دي، دوی به څومره په خپلو ژمنو ولاړ وي، او آیا واقعا به افغانستان بیا په د پل ارتباط په توګه به په یو پل ارتباط باندې به بدل سي او یا به ونه سي، نو دا نور هیوادونه به پر خپلو ژمنو ولاړ وي؟ خب طبیعی است، یکی از فکر میکنم یکی از عوامل موفقیت پروژه تعهدمداری حکومت های داخل در این پروژه هست. اگر حکومت هایی که اینا قرار است موافقتنامه را امضا بکنند و اینا شریک هستند در این راه و تعهداتشان وفادار نمانند، بدون شک پروژه به موفقیت نمیرسه. و یکی از عوامل بسیار مهم در موفقیت این راه موضوع تعهدات است که کشورهای در واقع امضا کننده داره. تمام کشورها تعهداتی را که دارند در ایسی خودشان باید وفادار مانند. متاسفانه در منوی چه دقیقه هیوادون با پرخپلوش منو ولار بی سنگه چه ده ابتا ترون هم یو وخ نمونه ده اقل تم دیرش منی سه بی بدون شک بحث چابهار را مطرح بکنیم. گاه گاهی چابهار با مشکلاتی از این چنینی مواجه هست، گاهی ایران در خصوصی تعهدات خودشان زیاد توجه جدی نمی کنند، گاهی هندوستان و گاهی هم افغانستان. اینا از بحث هایی است که ما دائما داریم در قسمت پروژه ها. خب بدون شک نمیتونیم عوامل سیاسی را داخل در این مسائل را نادیده بگیریم، عوامل سیاسی هم در داخل از این پروسه، اما شرط اساسی در موفقیت پروژه تعهداتی را کشورها دارند باید وفادار بمانند. سانیان چهار کشور یک تفاوت خبر خود ابتا پترون که مصوالی چه باید هیوادونه باید پرخپل اجمان و بداریگی. خوبی هم کلا چه سیاسی ارخونه بدلیگی، کلا چه لیکس سیاسی حالات سره کتا و پورتستی، نو زیادتر هیوادونه موگ زوندی تجربه لرو، زوندی مثالونه لرو چه دوی پرخپل اجمان و نداریگی، نو اوز بدی برخی تاسی چنگ داداییه؟ خب یکی از خوشبینی هایی را که ما میتونم مطرح بکنم که پروژه میتونه به موفقیت تبدیل شوه، چهار کشوری که از امضا کننده های از این موافقتنامه هستند، اینا عملا خودشان را زینف در این پروسه میدانند. تمام محصولاتی که از این مسیر به واقع انتقال داده میشه به مقصد که حالا اروپا هست یا هر جای دیگر، اینا طبیعی است که کمک میکنه به هوایی حکومتیشان، اینا رو نمیتونن نادیده بگیرن و همچنان خودشان از این مسیر میتونن انتقالات داشته باشن، صادرات داشته باشن. یکی از تفاوتایی که پروژه داره همین بوده میتونه و این میتونه باعث خوشبینی باشه در قسمت تطبیق موفقانه پروژه. مننه اخلاقی سه برازو تاسو ده شمال او په لویدیوز کې موږ څومره فعال بندرونه لرو، او دا چې افغانستان وکولی سي چې د اروپا له بازار سره وصل سي، څومره نورو بندرونو ته موږ اړتیا لرو؟ بنادری که در حوزه شمال فعال هستند، بندر حیرتان، بندر آقینه، بندر ترغندی، شیرخان بندر و همچنین بندر آی خانم و بندر اشکاشه ما میتونیم نام ببریم. در مسیر راه لاجورد دو بندر آقینه و بندر ترغندی میتونن به عنوان استارتینگ پوینت یا نقاط شروع محسوب شوند که ما از طریق بندر آقینه و بندر ترغندی میتونیم به بندر ترکمنباشی در ترکمنستان وصل شویم و بعد از عبور از بحیره کاسپیان وارد کشورهای آذربایجان، جورجیا شویم و بالاخره دو بندر پوتی و باتومی که از بنادر مهم و مطرح در بحیره سیاه هستند به او بنادر ما وصل شویم و بتانیم از طریق بحیره سیاه وارد بلغاریا و نهایتا دیگر کشورها مثل جرمنی شویم. ما میخواهیم که اشاره داشته باشم به ظرفیت‌های خوب صادراتی که ما داریم. ترکمنستان یک کشور خوب برای مارکت سنگ مرمر و گرانیت افغانستان است. آذربایجان از جمله کشورهایی است که در مسیر راه لاجورد قرار دارد و مارکت بسیار خوبی برای تولیدات زراعتی ما مثل اخلاقی سه بدیر بخانه سره بخپل افغانستان که مثلا در نور بندرون تاسو مونې واخسل اقینه او ترغندی هم ده دوی تی ترڅنګ نور څومره بندرون ته مګارتیا لرو چې افغانستان بیخی په سمه توګه وکولی سي چې د اروپا له بازار سره ونیخلي. ای دو بندر بنادری هستند که از طریق ای دو بندر ما میتونیم در می کوریدور راه لاجورد ما قرار بگیریم. بدیر بخانه سره بس صبر تر کړئ یو لنډه وقفه اخلو قدر من ولیدونکو یو لنډه وقفه لرم.
قدر منو لیدونکو د خبرونه دوام ته بیا هم خراغلست په بس کې د رساد استراتیژیکو مطالعاتو د مرکز مشر ایمل تړوال صاحب هم راغی دوی ته خراغلستوي خراغلست مننه وبخی چې کابل ټرافیک لګ هیلکم پویګو هیلکم اخلاقی سپ تاسو کولی شئ خپل خبرته دوام ورکړئ په د پښمال او په لویدیز کې د بندرونو په اړه موږ خبره کوله چې افغانستان به نور څومره بندرونو ته اړتیا ولري ترڅو په سمه توګه وکولی شئ د اروپا له بازار سره ونښلي ببینید ما از لحاظ تعداد بنادر خوبی داریم که نمیشه گفت که تعداد بنادر ما کم است ما حوزه شمال را نام گرفتم حوزه جنوب غرب هم ما بندر داریم بندر اسلام قلعه داریم بندر میل 78 فراه را ما داریم یا ابو نصر فراهی و بندر زرنج داریم که از طریق این بنادر ما میتونیم صادرات داشته باشیم نهایتاً به کشورهای منطقه و اروپا نکته ای که مهم است علاوه بر تعداد بنادر تجهیز بنادر فعلی ما مهم است خب ما هر چقدر تعداد بنادر زیاد کنیم خوب هست اما از کمیت کرده کیفیت بنادر ما مهمتر است بنادر ما باید بنادر معیاری باشه نو تاسو فکر کوي دا څونه چې این دا اوس بندرون است اوغه په معیاری ډول جوړ سی نه دي فعلا بنادر ما او استانداردهای قابل قبول بین المللی را ندارن و باید کار بیشتری صورت بگیره به عنوان مثال در زمینه گدام ها باید گدام هایی داشته باشیم که ظرفیتش بیشتر باشه امکانات تخلیه و بارگیری باید بیشتر باشه گمرکات ما باید بتانن با گمرکات کشورهای همسایه دیتا اکسچنج بهتری داشته باشن سریعتری داشته باشن وقتی که یک محموله تجارتی ما از یک کشور میخواد به صوب افغانستان بیاید گمرک ما باید اطلاعات لازم را در خصوص او شیپمنت داشته باشه در بحث تجارت دو موضوع سرعت و هزینه بسیار مهم است بنادر ما باید با سرعت زیادتری کارهای گمرکی را انجام بتن و همچنین با قیمت کمتری فیزهایی که باعث میشه که رقابت پذیر نشه ما در بود مسائل ترانزیتی این فیزها باید برداشته شود چارجزها باید برداشته شود تا ما بتانیم به عنوان یک لند بریج یک کشوری که میتانیم وصل کننده باشیم مطرح شویم هرچند خب ما یک کشور مهاد به خشکه یا لند لاک هستیم ولی از بعد دیگه ما میتونیم لند لینک هم باشیم یک کشور بس کننده باشیم ترول صاحب اخلاقی صاحب وویل چې په افغانستان کې د څه بندرونه چې دي په دوی کې نیمګړتیا ولیدل کیږي په معیاري بڼه دوی جوړ سوي نه دي اوس د لاجوردو د لارې هوکړه لیکم نن لاسلیک کیږي نو تاسو په نظر د نیمګړتیا په څه کې دي ولې تر اوسه پورې د افغانستان د څومره د ګوتو پشمیر بندرونه چې دي هغه اته په معیاري بڼه جوړ سوي نه دي سلام تاسو ته او میلمنو ته او درنو لیدونکو ته اصلی مهمه خبر د افغانستان د بنادر رو داده چې په افغانستان کې تر بنادر پورې چې تجاران خپل مال رسیدل ته ډیر زیات مشکلات سره مخ کیږي غیر قانوني اخاذه شتون لري او اول دا باید حکومت رافقی چې تجار خپل مال په وخت ورسول شي په اسانه طریقې ورسول شي او هغه دی انتقال قیمت چې د غل وړ نشي هغه نو وروسته بیا کوم بندرونه چې دي د افغانستان د صادرات او واردات لپاره اکثریت د موږ په واک کې نه دي اوس که د چا بهار بندر دی که د کراچۍ بندر دی د چا په واک دی د کراچۍ بندر د پاکستان په واک کې دی هغوی هر وخت موږ ته مشکلات جوړ کړي په تیرو شپاړسو کلونو کې جوړ کړي د پاکستان د جوړېدو نه تر اوسه پورې راته جوړ کړي دي حتی کله چې په 1961 کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ مشکلات پیدا شول هغوی په موږ باندې نه یوازې چې خپل هغه ترانزیټي بنادرې وتړل ډیورنډ کرښه یې په مطلق ډول باندې بنده کړل افغانستان ته ټول واردات صادرات د افغانستان په ټپه ودرېدل بیا افغانستان مجبور شو چې د روسیې سره د هوایي لارې نه تجارت پیل کړي او هغه خپلې اړتیاوې پوره کړي دا ټول هېوادونه چې دوی خپل بندرونه د خپلو سیاسي موخې دپاره کاروي بدبختانه په سیمه کې اقتصاد د سیاست سره ډېر ټینګ تړلی دی او هر څوک غواړي په افغانستان کې هغه خپلې سیاسي موخې د ځینو فشارونو د لارې نه ترلاسه کړي نور بنادر چې دی اوس مثلا چابهار بندر دی هغه چې تر څو د کراچۍ د بندر سره د
مقابلی کیږي او د هغه سره د پرتلی کیږي نو کم تر کم 15-20 کلونو ته ارتیا ده چې هغه بندر دا ولی دا هرڅه دومره په قرار روان دي. په افغانستان کې تنه د ګوتو پښمیر بندرونه دي، مثلا حیرتان بندر د شبرغان بندر ده، دغه سي د قینې د تورغوندی ده، په دوه کې اته دغه بندرونه په معیاري ډول جوړ سی ویني دي. دا ولی دلیل تاسو په څه کې ویني؟ دا بندر نو اوس کوم تورخم بندر وخی یا مثلا د سپین بولدک دا په کراچۍ پورې مرتبط بندر ده. د منګاموال چې په کراچۍ کې څومره ځندېږي دلته په دې بندرونو باندې منفي اغېز کوي. د منګه کې د زرنج بندر ده، د نیمروز د لارې نه چې د چابهار سره موږ کومه تجارتي راکړه ورکړه د چابهار لارې لرو، هغه باندې چابهار مستقیمن اغېزه کوي تر څو چې چابهار په سم ډول باندې جوړ شوی. هغلته اوس چابهار فکر کوم اوس یې ظرفیت 5 میلیونه ټن ته لوړ شوی دی کال، او دا چې تر څو د کراچۍ ځای ته رسیږي ډیر زیات وخت ونیسي، ډیر زیات سرمایه ته ضرورت دی. سره دې چې هند وعده کړی چې دوی 500 میلیونه ډالر سرمایه گذاری کوي په چابهار کې، خو هند هم د خپلو سیاسي موخو لپاره کوي. هند غواړي چې نور د پاکستان د لارې نه د مرکزي آسیا سره تجارت وکړي، غواړي چې د چابهار لارې وکړي، هغه هم دوی ته ارزانه پرېوځي، هم به لاس پکې ازادي. ځکه کله چې دوی د پاکستان سره ستونزه راولاړه شوې ده، دوی پاکستان اور باندې لاري تړلې دي، نشي کولای حتی د افغانستان سره دوی په سم آزاد لاس باندې تجارت. خبرم په ګاونډي هیوادونو واچولای چې دا چې په د افغانستان د نننه په بندرونو کې مثلا معیار ته کتل کېږي، نه دا ټول د ګاونډي هیوادونو لاسادي. نو د راپسو لاجوردو لارې ته تاسو څه فکر کوئ؟ په لاجوردو لارې کې په افغانستان څومره وکولای شي چې دوغوی نه ځان را دي خواته راوباسي، او دوغو هیوادونو اتکا پروغه هیوادونو کم سي، د افغانستان اتکا پروغه کم سي؟ څومره چې لاري ډیریږي غومره اتکا کمیږي، بیا دغه هیوادونه مجبوریږي. مثلا کوم د لاجوردو لار سم مدیریت کړی شو، چون دا د افغانستان پیشنهاد دی، د افغانستان پروژه دی تویلې شو، نو پاکستان به مجبور شي چې موږ ته اسانتیاوی برابر کی. خبرم د مدیریت راوسه په لاجوردو لار کې خبره د مدیریت راغله، خو هغه نور بندرونه کې ولا خبره د افغانستان د خپل حکومت مدیریت خبره نسته، او ټول خبره په گاونډي هیوادونو. لاجورد لار چې د اصلا ډیزاین د افغانستان دی، پیشنهاد د افغانستان دی، پروژه د افغانستان دی، او دلته هم زما په نظر باندې ستونزې حل تر ولاړ شي کله چې په دې باندې عملی کار پیل شي. روسیه په دې پوه شي چې د کاسپین بحیرې، د مدیترانی او د توري بحیرې نفت او غاز ته چې ده د جنوبي اسیا او د نور نړۍ لاس ازادیږي، او روسیا هیڅ کله دا نه غواړي، ایران هم دغه ډول دا نه غواړي. نو په دې لار کې هم ستونزې شته، د یم سیاسي ستونزې، یم په دننه په افغانستان کې امنیتي ستونزې موږ لرو. امنیتي ستونزې ته بیا هم راځو، بلکل او سیاسي ستونزې ته هم راځو. را پسو اتای صاحب ده، اتای صاحب، د عباس او د کراچۍ بندرونو لاري د توکي چې بهر ته لیږدول کیږي تقریبا څه باندې 2 میاشتې وخت نیسي، نو د لاجوردو لاري به دا توکي په څومره وخت کې ولیږدول سي؟ خب فکر میکنم پرداختن به صورت مقایسه‌ای هم به موضوع اصطلاح از زمانی وقتی را که یک مال تجاره از افغانستان به از بندر عباس یا از بندر کراچی به بیرون انتقال داده میشه، بندر عباس یک مقدار طولانی تر است، نمیفهم تفاوت چند روزه هست به صورت دقیق، ولی بندر عباس طولانی تر است و بندر کراچی یک مقدار آسان تر و به اصطلاح زیاد و زمان بر نیست. در خصوص بندر، در خصوص راه لاجورد و بعد از برگزاری و راه اندازی موفقانه پروژه، تا جایی که تخمینان نشان میده چیزی زمانبندی که مطلوبیت داره است که حداقل نباید بیشتر از 12 روز را در بر بگیره. خب حالا یکی خوب بحث های مقایسه از زمانی است که ما زمانی که یک مال افغانی را، یک محصول افغانی را از افغانستان انتقال میتیم چه مقدار وقت را در بر میگیره. بحث مهم از دید اهمیت استراتژیک موقعیت ها هست. بدون شک بندر عباس هم مزایا و در واقع خوبی های خودش داره، بندر کراچی هم بدون شک داره، چون هر کدام از اینا مسیرهای کوتاه‌تری را در دور و بر خود که آنجا یک بخش اعظمی از تولیدات و محصولات و فراورده های افغانی مارکتی بسیار فراوان دارن میسر میسازن. ولی پرداختن به موضوع راه لاجورد از دید ای که افغانستان را دست کم به صورت بسیار سیستماتیک و منسجم و منظم تا یک نظم آفرینی بسیار مورد تایید چند کشور با
با چهار کشور در این مسیر در واقع وصل میکنه. در پهلوی از این ما خبر بز پریکم یولن دما خلو روس لبینه بر تاس خبر تر اگر زم سیده قدر من لیدون که خبرم بده برخی که به هم یو لندا دما لرو. بیا هم د خبرونه دوام د خراغ لست اته سی میره بنی او کې د لاجورد دلارې د استراتیژیک اهمیت په اړه تاسو خبرې کوم میره بنی. خب حالا تفاوت شینا هست که به در واقع این راه لاجورد افغانستان را وصل میکنه به کشورهای اروپایی، زمینه را مساعد میکنه تا محصولات افغانی به صورت بسیار فراوان و چشمگیری به مارکت های اروپا در واقع د عباس او د کراچۍ بندر با د لاجورد لار سره بلکې پرتلکو په دې لار کې مثلا توکي تاسو ډیره خوشبینه یا چې توکي به په ډیره سمه توګه په ډیر امن سره به د اروپا تر بازار به ورسیږي، نو د عباس او د کراچۍ په بندرونو کې څه نیمګړتیاوې دي؟ خب مشکلات بسیار عمده ایره که دو تا بندر میتونه داشته باشه و به صورت عموم وقتی که ما بحث از داستدادهای تجارتی از تو معاملات از تو اینا هست، ما نمیتونیم مشکلات را نادیده بگیریم، چالش ها را نادیده بگیریم. خب چالشی را که ما از در قسمت بندر کراچی داریم برای همین ما شما مشهود و چیزی که بار بار ثابت شده و موافقت نامه‌ای را که ما در زمینه با جانب پاکستان داشتیم بارها اینا نقض کردن. نو تاسو لیو هیواد سره هوکرلیک لاسلیک کوي بیا هم هغه هیواد هغه دغه هوکرلیک پر شبانو نه درېږي او تاسو صورت نه وایه دغه پر وړاندې کوم اقدام نه تر سره کوي؟ دلیل همیست. یکی از بحث هایی که ما میریم به سوی در واقع راه لاجورد نبود حسن همکاری یا عدم حسن همکاری بعد کشورها در منطقه است، مخصوصا کشورهایی مجاور با افغانستان مثل پاکستان. اینا طبیعی است که کمک میکنه به هوایی دی حکومتیشان، اینا رو نمیتونن نادیده بگیرن و همچنان خودشان از این مسیر میتونن انتقالات داشته باشن، صادرات داشته باشن. در خصوص بندر، در خصوص راه لاجورد و بعد از برگزاری و راه اندازی موفقانه پروژه تا جایی که تخمینانشان میته چیزی زمانبندی که مطلوبیت داره است که حداقل نباید بیشتر از 12 روز را در بر بگیره. خب حالا یکی خوب بحث های مقایسه از زمانی است که ما زمانی که یک مال افغانی را یک محصول افغانی را از افغانستان انتقال میتیم چه مقدار وقت در بر میگیره. بحث مهم از دید اهمیت استراتژیک موقعیت ها هست. بدون شک بندر عباس هم مزایا و در واقع خوبی های خودش داره، بندر کراچی هم بدون شک داره، چون هر کدام از اینا مسیرهای کوتاه‌تری را در دوروبر خود که آنجا یک بخش اعظمی از تولیدات و محصولات و فراورده های افغانی مارکتی بسیار فراوان دارن میسر میسازن. افغانستان را از تک گزینه‌ای شدن ترانزیت و از دید ترانزیت و چند گزینه‌ای شدن تبدیل می‌کنیم و این پالیسی بدون شک پالیسی بسیار کارآمد و در شرایط حاضر بسیار مثمر بوده میتونه. ما همیشه زمانی که در گرو یک مملکت باشه تمام مسائل داد و ترانزیت ما به صورت بسیار وسیع او میتونه بهره برداری های سیاسی و اقتصادی از افغانستان بکنه. بنابراین رفتن به سوی چند گزینه ساختن مسیرهای داد و ستد و تعاملات و معاملات تجارتی آسیب پذیر بودن افغانستان را از این ناحیه کم کاهش میده. مشکلاتی را که ما هنوز هم شما خبر دادید که بالای 700 قلم دولت پاکستان 100 چند درصد تعرفه بالا کرد که تقریبا 131 یا 121 قلمش از اقلامی بود که از مسیر پاکستان ما با سایر کشورها یا حداقل در پاکستان به پاکستان فرستاده می شد. خب همونطور پرداختن به موضوع بندر عباس، بندر عباس چون یک مقدار از دید زمان گیر بودن و به اصطلاح زمانی یک مقدار مشکل بود، گاهن مشکلات ترانزیتی هم ما داشتیم و در این مسیر بیشتر خودی بندر عباس مشکلات بسیار کلانی را نداشته، ولی آنچه که موضوع بندر عباس و مسئله بندر عباس را نقشش به اصطلاح کمرنگ می سازه ما مشکلات داریم که در بعد از آمدن این مال در داخل افغانستان است. ما بسیار مشکلات جدی امنیتی داریم در قسمت امنیتی سونزو تا بالکل کاملا امکاناتو تا مرزو امنیتی سونزو تا بامرزو اوز براس و رحیم صاحب. رحیم صاحب لاجورد دلار دنورو پا پرتلا سومبرا یا غور بدیل که دایسی
د دې نمخې چې تاسو پښتنې تراشم تاسو اپټا ته اشاره وکړه. اپټا او لاجوردو لارو د اقتصادي دهلیز کې ډیر توپیر ده، ځکه چې اپټا دوه اړخیز تړون ده پاکستان سره، د چیزمنګه اړیکې تل دوی سره ترنګلې پاتې شوې دي. بل خواته د لاجوردو اقتصادي دهلیز شته، هغه تنا ترانزیټي تړون ده، د یو ترانزیټي دهلیز دی چې د دې په دې کې 15 هوادونه دي چې هغه خپلو کې سره وصل دي. تل کوشش کیږي چې په دغه سي تړونونو کې د دې پر ځای چې دوړه خيزه تړونونه وشي، سو وړه خيزه وشي، ځکه چې کله د دوو هوادونو ترمنځ اړیکې خراب شي، دریمګړي او سلورمګړي لاره نه دغه ستونزې حلیدای شي. څومره د باور وړ ده لاجوردو لارو بحث چې منګه کو دا د هغه سیاسي او اقتصادي حالو زلو برخه ده چې په 2011 کې امریکا غوړه کړې و چې څنګه افغانستان کول شي چې د سیمې په سیاسي اقتصاد کې ورګټ شي، او همداسي کومنګ د افغانستان جغرافیک موقعیت ته وګورو، منګ همې شوې چې افغانستان د اسیا زړه ده. اسیا زړه ځکه ده چې ترسو پورې افغانستان کې سوله او ثبات نه نبه د چین خوب رښتیا شي، نبه د روسیې خوب رښتیا شي، نبه مرکزی اسیا هیوادونو اقتصادي پرمختګ لارې چارې خلاصې شي. نو نه یوازې افغانستان لپاره، بلکې په سیمه کې ډیرو هیوادونو لپاره دغه پروژه ډیر د اهمیت لري، او د دې ترڅنګ مهمه دا ده چې د دې تنه اقتصادي اړخ نه دی. که د دې پروژې په ارزښت باندې موږ غواړو پوه شو، نو مهمه دا ده چې د موږ هم سیاسي اړخ وڅېړو هم اقتصادي اړخ. موږ لپاره د لاجوردو دهلی څومره د امکان لري چې دا 15 هیوادونه ژمن پاتې شي، د دې د پاراډین د چمنګ د دې دهلیز را منځته کېدو ته، او د دغه هیوادونو د هوکړې په اړه فکر وکړو د ولې دوی هوکړه کړې دي. لپاره پاول قدم کې خدا د پسیمه کې د امریکا هغه لوی ستراتیژي برخه ده چې دوی غواړي چې مرکزی آسیا هیوادونه د روسیې د تاثیر نه راوباسي. بل خواته دوی غواړي چې په مرکزی آسیا کې د چین اقتصادي پروژو باندې کنټرول ولري. زدانه وایم چې مخایډب کی او درې ځکه چې نه کولې شي نه به وکی، اما مهمه دا ده چې دوی غواړي چې د کنټرول په خپل لاس کې ولري، ځکه چې په مرکزی آسیا کې چین او روسیا غواړي خپل نفوذ زیات کړي، هم سیاسي نفوذ زیات کړي هم اقتصادي نفوذ کړي. په اول قدم کې ترکمنستان ته کوم منګه چیرې وګورو، د ترکمنستان په نړۍ کې د طبي غاز د تولید په برخه کې سلورم مقام لري، چې اوس مهال دوی یوازې د دوی تر ټولو زیاته هغه صادرات چې کیږي هغه چین ته کیږي، چې تقریبا 1300 کیلومتره اوږد غازو لیک ده چې چین غربي سیمه ته دا غاز رسید. دویم د دوی یو څه ایران ته واردېږي، بیا نورې لارې چې دي د غازو د صادراتو هغه د روسیې په لاس کې دي. اوس ترکمنستان په دې لټه کې ده چې داسې سیاسي ملاتړ ترلاسه کړي تر څو دوی وکړی شي چې خپل غاز اروپا ته د کاسپیان یا د خزر د سیند لارې سمندر د لارې نه دوی اروپا ته صادر کړي. خو چې کله ترکمنستان دا هڅه کوي یو خواته نه ایران بل خواته نه روسیه د دې کار مخنیوي کوي، دوی مجبور دي چې په همدغه شته وضعیت کې پاتې شي، نشي کولای چې په ښه شکل باندې دا صادر کړي. بل خواته د تاپی پروژه ده چې هغه هم په افغانستان کې امنیتي وضعیت له کبله نشي ډیر پلي کېدو، امکانات په اوس وخت کې ډیر زیات کم دي. نو ترکمنستان په داسې لټه کې ده چې دوی ځانته نوي اقتصادي امکانات پیدا کړي. دوهم دا ده چې ترکمنستان تجارتي او ترانسپورټي زیربنا ډیره پیاوړې ده، د ریل ګاډي پټلۍ شته ده تیار په ټول هیواد کې. نو دوی کوشش کوي چې دغه امکاناتونه دوی ګټه پورته کړي او یو ترانزیټي لارې کې بدل شي. دوهم دا ده چې د لاجوردو لاره په سیمه کې د کاریک یا سنټرل ایشیا ریجنل اکنامیک کوآپریشن یا د مرکزی آسیا د سیمه ایزو اقتصادي پرمختیا پروګرام سره اړخ لګی چې د دې د مخینه مرکزی آسیا هیوادونه په دې هڅه کې دي چې په سیمه کې اقتصادي پرمختیا برخه کې خپل رول ولوبي. دوهم دا دی چې کله چې دا د کاسپین سیند تیریږي د آذربایجان ته رسیږي، نو آذربایجان تل کوشش کړی چې وروسته د دې نه چې کله د شوروي اتحاد مات شو دوی خپلواکي ترلاسه کړه، هغه نه وروسته دوی کوشش کړی چې دغه نفوذ نه ځان وباسي. بل خواته یې د آذربایجان یو ډیر لوی شمیر نفوذ دا هغه شیعگان دي، نو دوی سره د دې چې دلته ډیر زیات شیعه مذهبه مسلمانان اوسېږي، دوی کوشش کړی چې ایران سره خپل اړیکې ډیر زیات معتدل وساتي. اوس آذربایجان په دې لټه کې ده چې دوی په دې شته امکاناتو کې چې یو خواته د روسیې د نفوذ نه هم وزي، د ایران نه هم وزي، دوی دې
دسی امکانات ته په تمه دي چې دوی اقتصادي پرمختګ په برخه کې دوی سره مرسته وکړي چې دوی اقتصاد ډیر زیات تیل او د غازو په تولید باندې ولاړ دي نو دوی غواړي چې په سیمه کې د اقتصاد کې دوی ورګټ شي نو دغه لپاره مهمه ده چې دوی اقتصادي پروژه باندې د تر څنګ مننه یو لنډه د ماخلو قدر من لیدونکو بیا هم د خبرونه په دې برخه کې یو لنډه د ملرو بیا هم د خبرونه دوام ته خراغلست ریم سیب څنګه چې تاسو موبایل د لاجورد د لارې په اړه د ځنګړنو په اړه خبرې وکړلې بل دا چې د تاسو خبرو نه ښکاری دا چې دا به یو ښه بدیل وي نسبت د نورو ترانزیټي لارونه اخلاقي صاحب را وسو تاسو ته د افغانستان د ترانزیټ په برخه کې خصوصا د لاجورد د لارې هم چې وزته وکړلې کې لاسلیکي په دې برخه کې څومره ستونزې سته او بل دا چې په مشخصه ډول وایم یو سوداګر د افغانستان داخلي امنیت په کتو سره په کوم ډار سره کولای شي چې خپل مال له مرکز نه عین تر اقینی بندر پورې ورسوي یا تر تورغوندی بندر پورې ورسوي دا د لارې خوندی تو پاړه څومره ننګونېسته او دوی څومره په ډاډه سره کولای شي چې خپل مال ورسوي ما اول میخوایم یک اشاره داشته باشم به می بحث بندر عباس و بندر کراچی که شما اشاره کردین باز به بحث من میرسم ببینین بندر عباس بندر چابهار بندر کراچی سه بندر مهمی است برای افغانستان که با توجه به اینکه بنادر بحری هستند ما نمیتونیم اگنور کنیم نادیده بگیریم این سه بندر را به خاطر اینکه بگیم چون مشکلات در این بنادر وجود دارد بهتر است ما سراغ راه لاجورد بریم نه اخلاقی صاحب آقا بندرون هم خونه دیده نیولی ندی تانا خبر داده چه موگا ویلی دی سوداگر همیشه ویلی دی چه افغانستان همیشه پر خپل ژمنو ولاړ وی خو گاونډی هیوادونه بیا پر خپل ژمنو نه دریږي ام دې لپاره دوی کومه بدیل لار غوره کوله او وس ټول وای چې لاجورد به خه بدیل لاری راه لاجورد یک طوری که من در شروع صحبتای مشاره کردم یک بدیل ترانزیتی است برای ما هرچند ما باید در خصوص راه لاجورد هم بعضی کارها را ما انجام بدیم به عنوان مثال موضوع ویزه باید حل شود ما ویزه چهار کشور دیگر باید آسان به دست بیاریم درست است که ما انقریب موافقت نامه را امضا میکنیم ولی این موافقت نامه باید عملا مورد استفاده سکتور خصوصی ما قرار بگیره نشود که باز تاجر ما سرگردان برای ویزه ترکمنستان، آذربایجان، جورجیا یا ترکیه باشه یا موضوع رودپاس فرض مثال از جمله موضوعاتی است که بسیار مهم است که باید در مذاکراتی که خواد داشتیم با چهار کشور دیگر مد نظر قرار بگیره باید مشکلات ترانزیتی در موافقتنامه راه لاجورد وجود نداشته باشه کومی ستونزی تاسی خواهیه؟ کولیسی اقا مشخصی که ترانزیتی ستونزی یعنی کومی ستونزی؟ با عنوان مثال فیزهای بالای ترانزیتی موضوع ویزه موضوع خدمات بندری که گرفته میشه قیمتش باید یک قیمت مناسب باشه که تاجر ما تشویق شوه که از این مسیر و از این بندر استفاده بکنه برای رساندن امتعه تجارتی خودش به مقصد موضوعات مهمی است که در بحث موافقتنامه راه لاجورد باید مد نظر باشه صرف امضای این سند کفایت نمیکنه بلکه باید مکانیزمایی را ما در نظر داشته باشیم که اگر تاجر ما با مشکلی مواجه شد این مشکلش باید حل شوه نه ای که مشکلش به حالت معلق باقی بمانه خب شرایط امنیتی که در کشور ما هست با او پیمانه نیست که ما نتانیم تجارت ترانزیت با کشورهای همسایه و با کشورهای منطقه داشته باشیم پروژه های زیربنایی را که دولت روی دست گرفته به عنوان مثال خط آهن ترکمنستان آقینه که نهایتا وارد تاجیکستان میشه از جمله کارهای بسیار خوب و اساسی است که میتونه کمک بکنه به ای که ما از طریق راه لاجورد داد و ستود بهتری داشته باشیم پروژه یک کمربند یک راه وان بلت وان رود از جمله پروژه هایی است که خود راه لاجورد در مسیر این یک کمربند یک راه است فرصت بسیار خوبی است برای افغانستان که بتونه از طریق این پروژه هم
توجه بهتری به راه لاجورد داشته باشه. موږ ټول خبرې په وسوالې په خوشبونو باندې وسوالې خو په خاله اخلاقي په دې برخه کې راسو د هیواد نه نه غننګونو ته وګورو. ما مخکې هم اشاره وکړه چې د امنیت په برخه کې څومره ننګونې دي. مثلا یو سوداګر څنګه کولی شي چې په ډاډه زړه له مرکزه خپل هغه توکي عین تر اقینې بندر پورې ورسوي؟ پیږم چې اقینې بندر په فاریاب دند خوې په وسوالې کې د فاریاب هم د نامنه لعمل یو زپول شوی ولایت ده. نباید فراموش کنیم که هر چقدر در زمینه تجهیز زیربناها، در زمینه تجهیز بنادر ما کار بیشتری انجام بدیم، به مو پیمانه امنیت خوب میشه. یک بخش از ناامنی ما به خاطر فقر است. وقتی که ما بتانیم زیربناهای خوبی را داشته باشیم، در اون منطقه انکشاف اقتصادی می آید. آمدن انکشاف اقتصادی به معنای آمدن امنیت هم است. بندر آقینه از جمله بنادری است که توسط یک کمپانی اماراتی تجهیز میشه، یک ترمینال عصری در بندر آقینه درست میشه. هم بندر آقینه و هم بندر زرنج دو بندری هستند که دولت افغانستان با یک کمپانی اماراتی که تجربه زیادی در زمینه تجهیز بنادر داره در کشورهای مختلف قرارداد بسته شده و انشالله که این بندر بتونه مطابق با معیارهای منطقوی و بین المللی عیار شود. علاوه بر او کمپانی اماراتی، خود روزها هم علاقمند هستند که در بندر آقینه، در بندر ترغندی، در بندر حیرتان سرمایه گذاری بیشتری بکنند. این سرمایه گذاری ها میتونه ضریب امنیتی را بالاتر ببره، میتونه باعث شود که رونق اقتصادی بیاید در این مناطق. ما امیدوار هستم که افتای رای لاجورد بتونه باعث رونق بیشتر اقتصادی در حوض شمال طول پم دقیقه هیلدی سروال صاحب. اول تنه دو دقیقه وقفه ته بس پاتې دي. په لنډه توګه کول دغه خپل لاجورد لار د یو نخلوون کی رول لری له ګاونډي هیوادونو سره افغانستان نخلوي، نو دا به د افغانستان د امنیت باندې به څومره اغیزه ولري؟ زه د اخلاقي صاحب سره په یو شي کې موافقم یا موافقم نه یم چې د اقینې بندر په تجهیز به اقینه کې او په فاریاب کې امنیت راشي. کار پیدا کول په رښتینی ډول امنیت راوستلی شي، خو چون دلته د افغانستان وضعیت دومره پیچلی دی چې سړی دا وړاندوینه نه شي کولی. کله چې د لاجورد دلار فعالیږي، د روسیې او د ایران ګټې په خطر کې لویږي. هغوی نه غواړي دا لار په رښتینی ډول باندې په هغه ظرفیت باندې چې افغانستان یې غواړي او دغه نور پنځه هیوادونه چې په دې کې شریک دي موږ سره هغې غواړي، نه غواړي چې فعاله شي. روسیا او ایران دا کار نه غواړي. د ترکمنستان او د آذربایجان او د جورجیا او د دې هیوادونو نفت او ګازو ته د نړۍ خلاص لاسرسی او د شرقي اروپا د روسیې د نفت او ګازو نه د هغوی هغه تکیه لري کېدل دا د روسیې دپاره د منلو وړ نه ده. نو روسیا کولی شي په دې سیمه کې مشکلات را پیدا کړي، هم امنیتي هم نور سیاسي مشکلات، او هم کولی شي چې موږ په دغه مسیر کې د ستونزو سره مخ کیږو. خبره به همدلته سره ودرو، یو لنډه وقفه اخلو، بیرته تاسو خبرو دوام ته راځم. په خبرونې په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو. بیا هم د خبرونې دوام ته ښه راغلاست. څړول صاحب، تاسو ویل چې په دې برخه کې به شاید امنیتي خنډونه، نور خنډونه امنیتي ننګونې هم راپیدا سي، نو د حل لارې چارې څه دي؟ افغان حکومت باید وتوانېږي چې روسیې ته او ایران ته قناعت ورکړي چې دا لاره به ستاسو په خلاف نه استفاده کیږي. دې لارې نه کولی شئ حتی تاسو هم استفاده وکړئ. تاسو کولی شئ چې خپل توکي کله چې دا د لاجوردو لاره په سم ډول باندې جوړه شول، افغانستان ته د همدې لارې نه را صادر کړي. روسیې ته دا هغه باید وشي. او بله خبره دا چې موږ ګاونډیو هیوادونو ته یا روسیې ته به دا قناعت تر یو بریده ورکړل سي، تنه د افغانستان دننه بیا هم د امنیت خبره واضح نه اسوله چې دا لاره په دې لاره کې چې څه توکي لیږدول کیږي، نو د ریل پټلۍ او د سړک له لارې ده، تر څو چې دغه توکي د اقینې او اندخوی بندر پورې رسیږي، نو د امنیتي ننګونو ته باید کتنه وسي. څنګه امنیتي ننګونې خو اوس هم موږ لرو؟ کله چې یو سوداګر دا قبلی چې له کابله یا له مزار او له
قندوز نه بدخشان نه خپل توکي بار کې او زرنج لاري د لارام لاري وړي تر چابهار پورې یا بنراباس ته وړي یا کراچي ته وړي هغه دا زړم کې چې د فاریاب واقعي لاري د لاجورد لاري انتقال کی زکه د لاجورد دولار د افغانستان د سوداګرو لپاره تر ټولو ارزانه او د افغانستان د باندې البته تر ټولو مسؤونه ځکه سیاسي مشکلات به پکې نه وي تر ډېره بریده پورې چې دغه هیوادونو پورې مربوط دي لکه پاکستان چې موږ ته مشکلات جوړوي دا مشکلات به دغه موږ سره په دغه پروژه کې شریک هیوادونه موږ ته جوړ نه کړي او هغه د رحیم صاحب سره په دې خبره کې موافق یم چې باید د ویزو د ترانزیت د نورو مشکلاتو هواري ته ډېره پاملرنه وشي. مننه رحیم صاحب، تاسو څه فکر کوئ په دې برخه کې به افغانستان څومره وکولی شي د نړیوالو هیوادونو پام ځان ته راواړوي؟ حال دا چې موږ که څه هم افغانستان اروپای بازارونو سره نښلول کیږي، همداسې اروپای بازارونو او نورو هیوادونو ته هم د خپل ځان سره ګټې لري. امنیت خبره تا چې وکړه د نمخې تاسې ځواب تر راشه. مهمه خبره دا چې تیر کال د پاکستان پخوانی لومړی وزیر نواز شریف کله چې ترکمنستان کې و دوی غږ وکړ چې دوی غواړي چې په لاجوردو لارې په اقتصادي دهلیز کې سره ګډ شي. دا په دې معنی چې دوی غواړي چې د افغانستان د لارې نه دلته وصل شو. که چیرې افغانستان کې سوله او ثبات نه وي، دوی نشي کولی چې په دوی په دغه اقتصادي امکاناتو نه ګټه پورته کړي، نه به ټاپي کېږي چې دوی ته هم پکې تاوان دی. بل افغانستان لپاره دغه فرصتونه دي چې دا پروژې به داسې بنوي چې په یوه شپه کې تطبیق شي. خو د وخت تېرېدو سره موږ به ورو ورو په سیمه کې خپل هغه ارزښت نړیوالو ته ښیو. که چېرې افغانستان کې سوله نه وي، د ترکمنستان کې به پرمختګ نه وي. که چېرې افغانستان کې سوله نه وي، د چین یو سړک یو کمربند هغه خوب به هم نه رښتیا کېږي. ښاغلی، تاسو لپاره تاسو څه فکر کوئ چې په دې لارې سره به د افغانستان اقتصاد تر کومو پوړیو ورسیږي او څومره بدلون به د افغانستان په اقتصاد کې راسي؟ من در ابتدا میخواهم یک مورد را تصریح بکنم. ما نمیتونیم بگوییم که راه لاجورد بدیل است. یکی از راه های بدیل است در پهلوی سایر بنادری که ما در افغانستان داریم. تمام بنادر نقش و اهمیت و مزایای خودشان را دارند با توجه به موقعیت استراتژیکی که اونا دارند و بستن یک راه و باز کردن دیگر راه راهگشا نیست. من نظرم است که به جواب سوال شما، افغانستان با توجه به موقع ژئوپلیتیکی که داره از این مزیت، از این ویژگی و از این خوبی باید استفاده شود. به نفع افغانستان. بس یاد قبط اخلاقی صاحب تمرزو بالکل تاس خبره مگا وقت اخلاقی صاحب تاس فکر کنید پدی برخه که بده افغانستان ده اقتصاد پا برخه که بتوم را بدلون رسید سنگا چه اتایی صاحب همو ویل چه افغانستان باید دغه چانس نخگه تا وخلی؟ با توجه به عضویت ما در سازمان تجارت جهانی، با توجه به عضویت ما در کنوانسیون ترانزیتی TIR، راه لاجورد میتونه یک فرصت خیلی خوبی برای انکشاف بیشتر تجارت خارجی ما محسوب شود. با دید خوشبینانه به راه لاجورد ما میبینیم و این راه میتونه باعث تحرک اقتصادی در کشور شد. مننه، دیر زیاده مننه. تاسو طول جوابونه موگه وقصل، تاسو طول نمننه که اومچه اخبروانه که راغلی او موگ سرمو گدونو کرد. دیر زیاده مننه، خیلی دوستی. قدر منو لیدون که از موگ دنن ورزی اخبروانه پامدی زی پای ترسیگی استاسو لبالتیانه مننه که اومچه.